اسلام د ټول هر څه چل خودلې دے، مونږ ته چل خودلې دے او بسکل، مونږ ته چل خودلې دے ډوډۍ خوراک، تر دې پورې مونږ ته چل خودلې لاړې به څنګه تو کې. تاسو خیال کړئ کنه دا د ټیوبرکلوسس جراثیم چې کوم بدن ته ننوځي، ټی بی چې ورته موږ وایو کنه، خطرناک مرض دی. نو ډاکټر هدایت کوي، نصیحت کوي مریض ته چې ته به په کولاو ځای کې لاړې نه توکې، ځکه د ټی بی مریض لاړې وتوکلې او دلته خوا ته یو کس ولاړ هغه سا واغسته. دا جراثیم ډېر لږ عمري لږ وخي، لیکن دغه ټیم کې فوراً د لاړې ټوکړه بل سړی ولاړو یا هر څوک چې واغسته واغسته، نو جراثیم دننه ننوتل او سړی د ټی بی مریض شو. پته به هغه ته اله لګي چې هغه ته درد شروع شي او تکلیف شروع شي، لیکن دی د ټی بی مریض شو. نو ډاکټر درته وایي چې ته به لاړې نه توکې په کولاو ځمکه. لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ټول امت ته حکم کړی دی هیڅ څوک به په کولاو ځمکه لاړې نه توکي. دا هدایات دي. او که چا چرته دا کار وکړو لاړې وتوکلې، نو پته بیا به څه کوي؟ ده غلطي وکړه، دی دې په دې باندې د پاسه سپلای کی دي خپل پیزار او ودی مگی ودی مگی خو پوره چې دې اثرات ختم شي روغ سړی ته. نو کم دین چې د لاړو د توکلو چلم خی د دین خ دین به ته بل کم ځای پیدا کی. نو اگر ټول احکام فالو کول طریقې د دې ټول کارونو د ژوند مونږ ته د الله پیغمبر وښودلی.